علي خان خدای دې ژوندی او ګړندی لره او تا ویل چې امیر جسم میری مردی هغه دغه ووایه نو د هغې نه مخکې یو دوه شعره قطع چې د یهودو دغه چال نه دی نور څه دي د یهودو دغه چال نه دی نور څه دي او دا جوړ کړی جنجال نه دی نور څه دي چې دا نوي هلکان یې ټول ټامیان که دا د پولیو کمال نه دی نور څه دي او د نظم دی چې دا د یهودو پیروکار پیژنئ دغه پلید دغه مردار پیژنئ دا چې د خدای او د رسول خلاف دی او د شریعت د هر اصول خلاف دی چې درنه روح علی د چا مرضی ده څنګه ستا جسم دی او ستا مرضی ده ستا په دې سوچ او ستا په کار لعنت شه ستا په دې رور او ستا په پلار لعنت شه ته یې په وخت په سطر کړی نه یې ته یې د دین نه خبر کړی نه یې تا اورېدلی نه دی دغه بیان دا چې الحیا نصف الایمان د دې خبرې ځان ته ذکر وکړه بیا لږ په دې خبره فکر وکړه په دې خبره به دې سر ګرځي چې بې جامو خو ځناور که ته وې نه په دې خبره به دې سر ګرځي چې بې جامو خو ځناور ګرځي که ته وې نه چې ځناوره دې یم بې لوپټې او سرببره دې یم که دې سړو نه درته خره جوړ شي د دې کیسې نه به بیا د دې سړو نه درته خره جوړ شي د دې کیسې نه به بیا څه جوړ شي د خدای خاطر وکړه دا کار مه کوه د دې نه ووړه دا روزګار مه کوه د چار پیچل د دغه سر خموزه د کلي وځه خو د نر خموزه که ته د کلي یا د نر خوځې او د چار پیچل د دغه سر خوځې نو بیا خو ستا وجل جهاد ګڼمه دا ستا پرېښول پوره فساد ګڼمه تا تجاوز کړی زیاتی کړې ده تا خو د دین بې حرمتي کړې ده دا امریکا نه ده لندن خو نه دی دا خو روس جاپان جرمن خو نه دی چې ستا د بیل بیل اندامونه ښکاري او ډک له هوسه نظرونه ښکاري ډک له هوسه نظرونه ښکاري هغه دغه امازاخیه غزل وای کنه هغه دغه اوس خو معیاران د روپۍ 14 موبایل باندې اوس خو معیاران د روپۍ 14 دی او دغه غمازان د روپۍ 14 دی دا خبره دلته یو فیشن دی اوس وی ښکلي په ما ګران د روپۍ 14 دی زبردست دلته به په 14 یو کدو اخلي بار ملکې چرګان د روپۍ 14 دی او ټکې هم ورله نه ورځي پټک نه وي ما غوندې شیخان د روپۍ 14 دی او نور به زه فیاض شعرونه نه لیکم ځکه شاعران د روپۍ 14 دی زبردست بله مو وې داسې صوفیانه غوندې دا ژوند خو فلسفه ده دا ژوند لویه قصه ده چې خبرېږم سحر وي دا خبره بیا ماښام شي بس سحر شي او بس ماښام شي او ناڅاپي عمر تمام شي دا ژوند خو فلسفه ده دا ژوند لویه قصه ده د دنیا دغه ژوندون دی یو موسی دی یو هارون دی یو فرعون دی یو قارون دی یو لقمان یو افلاطون دی یو دلدار دی یو بلتون دی بس ورک شوی مې سکون دی بس ټول عمر چودون دی دې سره زموږ تړون دی نا خبره یم د ځانه چې د خپل ځان ته مې پام شي بس سحر شي او بس ماښام شي او ناڅاپي عمر تمام شي دا ژوند خو فلسفه ده دا ژوند لویه قصه ده یو د بل شي یو د ځان شي یو غریب شي او بل خان شي یو قاتل یو مولاجان شي سړی یو دوه کې حیران شي چې په کومه لار روان شي خاص په منځ کې اویزان شي ځوړن څه چې پریشان شي دی که هر څو پهلوان شي که د ډېر غلامان وي خدای هم د چا غلام شي بس سحر شي او بس ماښام شي او ناڅاپي عمر تمام شي دا ژوند خو فلسفه ده دا ژوند لویه قصه ده
اے خان خانه باندې مغرور دی ځکه خیور زینه دور دی ظالم شوی په مزدور دی دا زمون چم کې ناسور دی دا غریب مزدور مجبور دی خدا خان کاکا دستور دی چې غریب د تربور دی او تختیدل ته شعور دی هر ارمان پختګي کا پختګي کې ورته لام شي بس پختګي کې ورته خام شي بس سحر شي بس ما خام شي او ناصافي عمر تمام شي اے دا ژوند خو فلسفه ده اے دا ژوند لوی قصه ده دا یو یار دی سیب یو دا بندم دی کنه چې دا یو یار دی یو اغیار دی یو دشمن یو تابعدار دی یو عاشق یو خریدار دی دی کې کم یو ایماندار دی د دنیا دغه ناتار دی دای ژوند دی دای کار دی ته خبر پروردگار دی چې د چا په نیت غبار دی نی غلیف وی په ځوانه کې په پیره کې لکلام شي بس سحر شي بس ماقام شي ناصافي عمر تمام شي دا ژوند خو فلسفه ده اے دا ژوند لوی قصه ده زبردست اے نه په خپل ځان می اعتبار شته نه په بل چا می سکار شته نه څوک یار دی او نه یار شته ګناهونه می بسیار شته د خلاصې می کوم لار شته بس په یو لار اختیار شته رحم لوی د پاک غفار شته که بخنه راته وکړي دا په ما بلوی نعام شي بس سحر شي بس ماقام شي ناصافي عمر تمام شي اے دا ژوند خو فلسفه ده اے دا ژوند لوی قصه ده او اخیری بند سیب چې دا نه پشړنګ دی نه پساز دی دی نه هم دور دراز دی دا شمسی دی دا فیاض دی چې د کم یو آغاز دی دا غي جدا انداز دی دی کې هم د الله راز دی پاک الله خو ډیر بی نیاز دی الهامي خواږه پکی چې د په خلا کلام شي بس سحر شي بس خام شي دا صافي عمر تمام شي زبردست ژوند خو فلسفه ده اے دا ژوند لوی قصه ده کو کړي خو دا سه خړپړ پښتونیم په پښتو مړ پښتونیم دی بے غیرت لرا اوچ کلک لوړ پښتونیم کبه پښتو نه تختم بیا به ګیدړ پښتونیم او په پښتو ټینګ ولاړیم دومره چیچړ پښتونیم د پښتون غم کې اوسم په غم ککړ پښتونیم شمسی ګیله باندې کې زکان پړ پښتونیم شمسی ګیله باندې کې زکان پړ پښتونیم تاسو د خوښې کوم غزلي هغه را سره شریک کړئ د خپل خوښې در سره شریک کوم نو ادا سه د صفت نه کوي چاري د سبحان ټکی پټکی غیبت کوي اکثر د هر انسان ټکی پټکی صفت نه کوي چاري د سبحان ټکی پټکی غیبت کوي اکثر د هر انسان ټکی پټکی د پولیو کترو دومره کمالو کو کجیان شو زمونږ د وطن د هلاکان ټکی پټکی د پولیو کترو دومره کمالو کو کجیان شو زمونږ د وطن د هلاکان ټکی پټکی او تنقید کوي د پاره د تنقید نه چې اصلاح کړي د پیژنم د आवाज شاعران ټکی پټکی او دا سود اعلان جنگ نه دی آشنا پروردگار تا دا سود اعلان جنگ نه دی آشنا پروردگار تا دا زکه ډیفالت کیږي پاکستان ټکی پټکی دا اوس وخت د یارانو نه بسمنډه وهل خدي بیخي دي د لستوړي خاماران ټکی پټکی دا اوس وخت د یارانو نه بسمنډه وهل خدي بیخي دي د لستوړي خاماران ټکی پټکی او بانای بابا آدم وو نور پخوانه دی منکر وو غرور بانای بابا آدم وو نور پخوانه دی منکر وو غرور کوو او کبر دی شیطان ټکی پټکی او یونس علیہ السلام دریو تیارو کی امانت کو یونس علیہ السلام دریو تیارو کی امانت کو راوستے پہ قدرت و امتحان ٹکی پٹکی او دا آیات گوا دے فسیکفیکہم اللہ شہید حضرت عثمان لستو قرآن ٹکی پٹکی او دا حساب دا سے پکار دے یو بالول کند او کچکول
دا حساب داسې پکار دی یو بالول کند او کچکول بادشاہ هارون رشید کو حیران ټکی پټکی امیان ډلې ډلې ک امیان بجنتیان وی امیان ډلې ډلې ک امیان بجنتیان وی او صفا به دوزخیان وی دا مولیان ټکی پټکی او دا حساب داسې پکار دی یو بالول کند او کچکول بادشاہ هارون رشید کو حیران ټکی پټکی او پټکی کې د ټکی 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 معنا ووري پټکی کې د ټکی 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 معنا ووري د میم ح میم او دال شي اشکان ټکی زبردست یا زبردست ډیر ښه بیا وایه پټکی کې د ټکی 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 معنا ووري د میم ح میم او دال شي اشکان ټکی پټکی بیا هله نصیحت کا وفیاض بل انسان ته تللې کا عمل دی وی د ځان ټکی پټکی ډېر ښه زبردست الله بل شمنه سي اشنا لتان زما رکیږي اشنا لتان زما رکیږي ټولی دنیا نه زما رکیږي دا چې حرام ځان ته حلال ګرځوي داسې مولا نه زما رکیږي د پردي حق اډو معافي نشته دی ځکه د غلا نه زما رکیږي ډېر ښه زبردست ya Hangi rüzgar attı? Nereden esti tuttun? Hangi dalga sayesinde kıymak? صحیح دی بدرې شعر دی غزل نه مخکې چې رڼا ته د ګناه زړه رڼا ته د ګناه ډک زړه تیارې نه راوباسم نارې د الله د زړه جذبې نه راوباسم خیالونه چې د خیال د آینې نه راوباسم نو نچوړ بلها د ژوند د فلسفې نه راوباسم ډیر اعلی مننه او لړمون نه روچته شي خو ذهن کې صفا شي ډیر سوچ کوم خبره چې د خولې نه راوباسم الله دې مل دا شعر بیا ووایه یار مننه لړمون نه روچته شي خو ذهن کې صفا شي ډیر سوچ کوم خبره چې د خولې نه راوباسم نظم بیم مرتد نظم دی چې رب دې په خپل قهر اخته که په خپل ویر انسانه شرم حیا دې بیخي نشته بې ضمیر انسانه لکه د سپي په غاړه پروت وي په زنځیر لوی شوې ته مردار خور یې په مردارو د خنځیر لوی شوې د دوو او لسو نه که نه او یا اتیا نه یم تا ته په خپله پته نشته چې د چا نه یم نه چېرته دین پیژنې نه چېرته مسلک پیژنې بس صرف خپله عیاشي او کفر کلک پیژنې په خپله سپکې صرف ځکه سپک بیان پیژنې ته غل په لارې کې کوي په خلکو ځان پیژنې ځان ته نظر د انسان کړي خو یې حیوان نه بتر ستا مرتبه ده د رذیل لین شیطان نه بتر نو ستا نظریه او ستا په خیال باندې لعنت وایمه په تا لعنت شه ستا په حال باندې لعنت وایمه همت مې شته دی حوصله مې د زمري زړه کې ده زه مسلمان یم جذبه مې حیدري زړه کې ده تا چې په شان رسالت باندې حمله کړې ده نو پخه مې زړه کې ستا د قتل فیصله کړې ده مونږ خپل ځان قربانو د رسالت په نامه د محمد د شان او روب او د غیرت په نامه تا په کم خیال باندې دا دومره ګستاخي کړې ده تا د دې ټول انسانیت بې عزتي کړې ده نو ای یهودي مرتد کافره د رذیل بچیا رب دې په خپل قهر اخته که د ذلیل بچیا رب دې تباه که چې د نومو نه نشان پاتې شي چې امن راشي او پرامن مسلمان پاتې شي لکه ټپوسه چې په مردارو خپل بچي ماړي کړي فرحت به داسې ستا په دې غوښو باندې سپي ماړي کړي